السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ خیریت سے ہو؟ ٹھیک ٹھاک، طبیعت سے ہے؟ آج میں چکور کا شوق دکھا رہا ہوں آپ کو، جو کورے سے صاف ہوا ہے دوستانو. زرکان بنند شکارا کچھ دا کورے زمرا ہوئی سے انشاءاللہ ٹول صاف سوی دی، او دا ازما خاص دوست ملگری می دی دا زرکانو دیر غٹ شوکیم دی او استازم دی ماشاءاللہ، نو دا امراغلی دی را سر کومک دی او یومی دا بل ملگری دی ملګری نن راته راغلي دي. نو زرکان مې راویست څه چې پاتې دي هغه مو دننه پرېښول، او دا نور مو چې دي دا دې راویستله جلا مو کړې. انشاءالله ټوټل څه پاس سوي دي، تقریبا دوې نیمې درې میاشتې به رسېږي انشاءالله. نو دا زرکان دي اوس ټوټل انشاءالله څه پاس سوي دي. دا چې کومې دي دا مادیانې دي، تاسو هم شوق وکړئ. نو انشاءالله داسې میاشت بعد شاید نوی بریډنګ شروع شي. دا پیاور مادیانې دي، دا مخامخ د پل له کوریزه ثابت شوي دي. دا وینې هګۍ مخکې هم کړې دي، او نور پیاور داسې ډېر پرتې دي. دا ګوره، دا دي، دا دي نران هم شته، مادیان هم شته، خو دا درې چې دي دا دوه کلنې دي، دوه سال کوي یې پیاور مادي. اور یہ ہمارا دوست ہے، یہ جو چکور کا پیٹ کا بہت شوقین ہے اور استاذ بھی. اسے انشاءاللہ میں ایک ویڈیو بناؤں گا جب ٹیم ملے گا، جو پیٹ کے لیے چکور کیسا ریڈی کرتا ہے وہ ہمیں خود معلوم نہیں ہے، لیکن اس کو ہم نے بتایا. جب چھ ملے گا انشاءاللہ وہ ویڈیو بھی تیار کریں گے انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے. یہ پیاور ہے، یہ بھی پیاور ہے، یہ پیاور ہے، یہ پیاور ہے. دوستانو دا زما ملګری دی، دی د جنگی زرکانو ډیر شوکیم دی او استاذ هم دی. نو ده ته مې وویل چې یاره ټیم راکړه، دا یو ویډیو راوښیې چې هغه زرکان څنګه د پیټ لپاره تیارېږي. ولې ډیر ملګرو زما څخه غوښتنه کړې ده چې دا ویډیو راته جوړ کړي. نو دی وي انشاءالله چې ټیم ملاو شي، هغه به هم انشاءالله درته جوړ کړو د خیره. ماشاءالله نن ډیر ښایسته خوند کوي، ولې ډیر دي ګرد راوتلي دي، واړه وزاړه ټوله سره ګډ دي. او ماشاءالله په دې کې کراس سرسرې، دویم کراس ساده اوریجنال پیاور، مطلب غټ قیمت والا، کوچنی قیمت والا، ډیر ښه زرکان په دې کې شته. یک دو باقی اس کو بھی میں اٹھاتا ہوں، ادھر رکھتا ہوں، دو بلا رہا ہوں بس اندھا میئر ہو. اس کو انشاءاللہ میں آستہ آستہ مٹی بھی سٹارٹ کرتا ہوں، مٹی میں آستہ آستہ اس کو چھوڑتا ہوں، تو پھر انشاءاللہ تقریباً دس پندرہ دن میں بالکل پھول مست ہوگا، جو کراسنگ کے لیے تیار ہو جائے. یہ چار تو پیاور ہے، ایک نر ہے، تین مادی ہے، یہ اوریجنل نسل ہے، اچھا چیز ہے. یہ تو بچے ہے مطلب، اور یہ جو باقی پڑا ہے یہ سارا بڑا چکور ہے، اس میں کچھ جو ہے وہ بچے، باقی سارا بڑا چکور ہے. یہ ماشاءاللہ کتنا بڑا پیاور ہے، فل سائز، اور یہ تو بچہ ہے تقریباً چار مہینے کا. یہ عالمی، یہ بالکل عالمی، یہ نر ہے اور وہ مادی ہے، اس کا نول بھی ابھی تک کالا ہے.
دا چې دی اوریجنال عالمي دی دا دوه یو دا دا نر بچی دی هغه ماده دی د څلور میاشتو دی یہ کراس ہے یہ بھی ماشاء اللہ بہت اچھا اچھا کور ہے یہ بھی کریس بالکل صاف ہوا ہے دیکھو کریس کا جو صاف ہوا یہ کریس کا طریقہ ہے اور یہ جو ہے ہمارا اوریجنل سادہ گت کٹا جو ہے آپ لوگوں کو بہت پسند جو ہے وہ یہ چیز ہے یہ بھی بالکل صاف ہوا ہے انشاءاللہ پھر میں اس کا ویڈیو بناؤں گا جب میں اس کو مٹی دوں گا تو پھر بہت اچھا مزہ کرے گا یہ ہو گیا دیکھو بالکل صاف ہوا ہے اس کا جو پھارا ہے اس کا پرانا نکلا ہوا ہے نیا ہے سارا یہ تھا دوستو آج کا شوق دوستان دادا نن شوق سو ٹیم نا وقت دی ستړي سولو خوله مو وکړه چې دا زرکان مو راویسته وي پیاله چای به وکړو بیا به انشاءالله مخ ته ګپې کوو چې کله مې یو وار دوه خاوره ورکړه پل مس بیا به انشاءالله یو یو دوه دوه زه تاسو ته ویډیو شور کوم انشاءالله دا عبدالجلیل شوکی دی او دا عبدالحد شوکی دی انشاءالله پیژنې بیا دا مشهوره شوکیان دی.